السلام علیکم. همیشه به تاسو دا اوریدلې چې څه واقعات وشي څه چلو شي نو تاسو ته خلک مشوره درکوي چې شکر ادا کوئ. ما هم همیشه دا اوریدلې دي په هر صورت حال کې خلک ماته وایي چې شکر ادا کوه، خو ماته د اوسه پورې صحیح ده چا نه ښودلې چې شکر ادا کول څه ته وایي. بعض خلک دې ته شکر وایي چې ته په خوله باندې شکر الحمدلله ووایه، نو دې ته شکر وایي. حالان که په زړه کې هغه ډېر زیات خفه یا کس که هغه هر څنګه یې خو چې په خوله باندې ووایه نو دا پوره ده. نو ټیک دا مذهبي طور باندې کېدی چې د هغې هم څه خپل حیثیت وي، زما دا سره اختلاف نشته. خو ما چې کوم په محفلونو کې د پوهانو نه مشرانو نه واورېدل چې شکر څه ته وایي، نو شکر د عمل نوم دی، د خولې د وینا نوم نه دی، دا د یو عمل نوم دی. د څه عمل نوم دی؟ د دې دوه کټګریانې دي، دوه لیولې دي. یو دا لیول دی چې تا سره ته چې په کم صورت حال کې یې، ته چې په کم حالات کې هغه ته ریئلایز کې، هغه ته ریئلایز کې او په هغې باندې زړه نه خوشحاله شي، نو دې ته شکر وایي. دا د شکر لاندینۍ کټګري ده. لکه ډېر مسایل به تا ته په ژوند کې راځي، خو ستا به هغه طرف ته سوچ نه ځي کم چې ستا سره هغه وي، ښه پوائنټونه وي. خو خدای پاک تعالی یو داسې نعمت درکړی چې هغه د بل چا سره نه وي، یا د بل چا سره مې خو ستا سره ډېر زیات سی وایي هغه نعمت، نو هغه طرف ته ستا سوچ نه ځي. نو که ته دغه شوزونه ریئلایز کړې په دغه ټایم کې او دا وپېژندې چې زما سره کم کم نعمتونه شته چې هغه د نورو خلکو سره نشته، یا زما سره دومره نور نعمتونه هم شته، نو دې ته دا د شوګر لاندینۍ کټګري ده چې په دې ته خوشحاله شي. د شوګر چې کوم اعلی کټګري ده هغه چې ده، نو هغه د دې عمل نوم دی چې کوم نعمت ستا سره وي هغه ته د بل سره شریک کړي. شریک څنګه؟ لکه که ستا سره دولت دی، دا خدای پاک تعالی یو نعمت درکړی دی، او دا دولت ته د بل انسان سره شریک کړي، نو دا د دې ته شکر ادا کړو. ستا سره علم دی، که دا علم تا د بل سره شریک کړو نو دا ته شکر ادا کړو. تا سره خوشحالي ده، که دا خوشحالي تا د بل سره شریک کړه نو دا ته دې شکر ادا کړو. او د قرآن شریف د آیاتونو مفهوم دی چې کم خلک چې شکر ادا کوي نو په هغې باندې خدای پاک نعمتونه سیوا کوي. نو دا زموږ سره یو یونیورسل لا ده، یو یونیورسل قانون دی زموږ سره چې موږ د کم شیزونو شکر ادا کوو هغه شیزونو به سیوا کیږي. دا خدای پاک موږ له یو فارموله راکړې ده. که موږ خپل علم د بل سره شریکوو زموږ به علم سیوا کیږي، که دولت شریکوو دولت به سیوا کیږي، که عزت بل له ورکوو زموږ عزت به سیوا کیږي، او که دغه شانتې موږ نور سره هم شریکوو نو خدای پاک به زموږ نعمتونه هم باندې سیوا کوي. نو پخوا به موږ سره خلکو به هغه کوو داسې ذریعه به نه وه چې هغو به خپل علم یا خپل تجربه د بل انسان سره شریک کړي. په ګاونډ کې به دوه درې کسان وو هغو سره به شریک کړو، خو هغې نه به خو چاته نه شو شریک کړو. هغه دوه درې کسان به تیم تنګ شو بیا په آخره کې، بیا به دا خبرې نه اورېدي. نن سبا زموږ سره سوشل میډیا انټرنیټ دور دی، تاسو خپل تجربات په فیسبوک باندې شیر کولی شئ، په خپل یوټیوب باندې شیر کولی شئ، داسې نورې یوډیمې دي، نورې داسې ویب سایټ دي، په هغې باندې شیر کولی شئ، او د دې نه خلک فایده جوتولی شي. او دا زما په نس باندې د شکر هغه کټګري ده چې تاسو سره چې کوم علم دی، تاسو سره چې کوم اکسپیرینس شوی دی، کوم تجربات دي، هغه تاسو بل سره شریک کړئ. نو په دې عقله باندې ما هم دا سوچو د ډېر وخت نه چې زه به زما سره چې په ژوند کې کوم تجربات شوي دي، زما چې د کوم خلکو نه څه زده کړي دي، هغه زه ستاسو سره شریک کول غواړم چې دا زما یو شکر ادا کړی شي. او دا چې زده کړه چې نو دا د ختمېدو شیز نه دی، داسې نه چې ما هر څه زده کړي دي، خو داسې ده چې ما به د ډېر خلکو نه به ما څه زده کړي او ډېر څه به زه نور هم زده کول غواړم. نو کله چې زه ستاسو سره دا دغه شریکول غواړم، خپل تجربات، خپل علم، نو زما دا امید ده چې خدای پاک په ما باندې نعمت نور سیوا کړي، او زما به هم په علم به کې اضافه کیږي او نور به سیوا شي، او به څنګه کیږي به ستاسو په ذریعه باندې کیږي. تاسو به ماته کمنټ کوئ، تاسو به ماته میسج کوئ، تاسو به ماته مشوره راکوئ، زه به په هغه شیونو باندې سوچ کوم، زه به په هغه شیونو باندې تحقیق کوم، نو ماته به پته ولګېږي زما په علم کې به نوره هم اضافه وشي. په دې اخله باندې ما د پښتو په نوم باندې، د پښتو ټاک په نوم باندې دا یو هغه سیریز شروع کړی دی، او زما د ډېرو منو دا اراده وه، چونکه زمونږ د فاینل ایئر اگزام و د ایم بی بی ایس، نو زه په هغې کې مصروف وم، او ځکه ونه کړه شوه، او زمونږ آخری پیپر پاتې دی، او امید لرو چې بیا به هم خوب شي، او انشاءالله ستاسو سره بیا میلاویږم، او ضرور خلکو ته د دې شکر باره کې ووایي. او ستاسو سره چې هم کم نعمت وي نو هغه ضرور زمونږ سره شریک کړئ، په ویډیو په شکل کې، په مشوره په شکل کې، په نور دغه باندې.
او خپل سچې هم تاسو سره یې هغه بل سره شریکوي. ډیره مهرباني. الله حافظ. السلام علیکم.